ګرانه مشره، دا ساعتونه ډېر لنډ دي او دا موضوع ډېره لویه ده. که دا زه راسپړم نو ډېر لوی وخت به والي، خو کوشش کوم چې په لنډو ټکو کې راوسپړم او دا ووایم چې د یویشتمه پیړۍ نن د هر پښتون وګړي په درشل باندې په چغو چغو دا وایي چې اے پښتون قامه دا وخت ستانه د مکتب، دا وخت ستانه د تعلیم، او دا وخت ستانه د هنر غوښتنه کوي، نه چې د ټوپک، نه چې د جنگ، او نه چې د شر غوښتنه کوي. زما قامه را بیدار شه د نړۍ د نورو قامونو سره ځان پر اسغال کې شریک کا، او د نړۍ ته وښایه چې او پښتون هم یو قام شته، پښتون هم یو لاشعوره قام شته. غواړم چې دا خپلې خبرې په یو شعر را غونډې کړم. هغه شعر د سیال صاحب یو شعر دی چې اے سیاله تل د مټو په زور نه کېږي جنگونه، اے سیاله تل د مټو په زور نه کېږي جنگونه. اوس وخت دی د شعور نه به مورچې جوړول غواړي. ډېره مننه کوم. تاسو راشي تاسو